پاکستان یو کې د ننګرهار ولایت لپاره نوې د امنیه قومندان ملپاسوال عبدالله ستانکزی ته یوې غونډې په ترڅ کې د ننګرهار ولایت د امنیه قومندانۍ منصوبینو ته ور وپېژندل شو. عبدالله ستانکزی د کورنیو چارو وزارت په پیشنهاد او د ولسمشر په منظورۍ د ننګرهار ولایت د امنیه قومندان په حیث د 202 شمشاد ساحوي زون قومندان او ورسره پلاوي لخوا د ننګرهار امنیه قومندانۍ منصوبینو ته ور وپېژندل شو. په همدې موخه په جوړه شوې غونډه کې د ننګرهار ولایت مقام مرستیال محمد حنیف ګردیوال، یو شمېر دولتي چارواکو، د ولایتي شورا غړو او یو شمېر امنیتي قانونو منصوبینو برخه اخیستې وه. د ننګرهار ولایت مقام مرستیال محمد حنیف ګردیوال د امنیه قمانداري د پولیسو د ښو کارونو څخه مننه وکړه او په راتلونکي کې یې خپلو دندو او مکلفیتونو ته زیر کړل. د کورنیو چارو وزارت د 202 شمشاد زون قماندان لوی پاسوال فضل الدین عیار د پخواني قماندان د ښو کړنو ستاینه وکړه او په اوسنیو شرایطو کې د پولیسو دندې او مکلفیتونه مشخص کړل. د ننګرهار ولایت د امنیه قمانداري د امنیت امیر محمد معصوم هاشمي د 202 شمشاد زون قماندان او مشرتابه هیئت ته ډاډ ورکړ چې د ننګرهار ولایت د امنیه قومندانۍ پرسونل د خلکو د خدمت په لاره کې تل هلې ځلې کړي. د غونډې نورو بېلابېلو ویناوالو هم د پولیسو د فعالیتونو ستاینه وکړه او د 202 شمشاد زون قومندان ته یې یو لړ وړاندیزونه وړاندې کړل. د یو بل خبر له مخې د یوه قومندان په ګډون شپږ تنه وسلوال د سولې له پروسې سره یو ځای شول. د ننګرهار ولایت د سولې شورا مشر حاجي ملک نذیر رسنیو ته وویل چې د وسلوالو طالبانو قومندان یاغستان او د هغې ملګري د سولې له پروګرام سره د ننګرهار د ملي امنیت او په ننګرهار کې د سولې عالي شورا په حالو زلو د سولې د پروسې سره یو ځای شول. هغه زیاته کړه چې دغو کسانو له ځان سره یو میل راکټ، څلور میله کلاشنکوفونه او یوه حلقه دیرش کیلوی د وسایطو ضد ماین هم راوړی دی. له دولت سره یو ځای شوي طالب قومندان یاغستان ویل چې دوی په اچین ولسوالۍ کې د دولت پر ضد وسلوال فعالیتونه کول. د یادونې وړ ده چې له دې مخکې هم په یاد ولایت کې د وسلوالو طالبانو یو شل کسیز ګروپ د سولې د عالي شورا سره یو ځای شوی و.